زندان د تورو تمبو شاته راغلیم چې د سرخی پله په زندان کې په یو شمیر طالب بندیانو یو مستند راپور چمتو کړ. په دغه مستند کې غواړم دا حقیقت تر تاسو رسوم چې زندان د طالب بندیانو په فکر سا اغیزه کړې. تعدادی از یا وقدمند است، چون اینا قبلا اکثرشان در کشورهای خارج، کشورهای همسایه که در یا تعلیم تربیه دیده و ذهن از یا و مغز از یا از امو تبلیغات زهراگین دشمن عالم پر است و ما تلاش های خود زیاد کردیم. ما اینجا مدارس داریم، مکتب داریم و صنف های درسی داریم و استادای ما در اینجا اونا را درس میده و تعدادی از خود علمایی است که در داخل زندان هستند اونا هم درس میتن و ما به طور قطعی جلوگیری میکنیم و به هیچ کدام از یا اجازه نمیتیم که تبلیغ بکنه. اگر یک آنتاش که تبلیغ کنه بورم که پیدا کنیم ما جلوگیری میکنیم و بورم به پنجه قانون میسپاریم و تحقیق از پشش میکنیم. درس و تعلیم یعنی اوقات که وای زندان د مجرمینو د اصلاح ځای ده، خو یا دلته د سرخی پله په زندان کې هم داسې دي او که کیسه سبل ډول ده. مشکل نه خواد داشته باشن بر تصویر برداری که ما تصویر میگیریم. داخل د سرخی پله په نږدې لزره بندیانو کې یو شمیر طالب بندیان هم شته چې تعداد سلګونو ته رسیږي. په دغه سلګونو بندیانو کې یو شمیر داسې بندیان هم لیدل کیږي چې هغوی په خپلو تیرو کړنو باندې پښیمانه دي، خو یو شمیر داسې طالبان هم شته په دغه زندان کې چې لا هم په خپل فکر باندې ولاړ دي. وایي که چېرته له دغه زندانه دوی آزاد شي نو بیرته به بیا هم هماغه خپلې پخوانۍ مبارزې ته دوام ورکړي او بیرته به د طالبانو له لیکو سره یو ځای شي. نوم قدرت الله دی. په دې جرم چې په هلمند کې د طالبانو د ډلې غړی و دلته زنداني شوی. زندان د طالبانو په نسبت د دغه کس په فکر کوم ځانګړی اغېز نه دی خندلی او طالبان د حق لاروي ګڼي. موږ خو اصلي مقصد خو د امریکایانو سره جهاد کول نه، خو داسې دی د ملي اردو دغه نور اسکر خو دوی په مخکې راځي و د کې سره ان د دې پاکي په هغه خاطر باندې موږ امریکایانو سره جهاد کوي. قربان د طالبانو خوا چې ده ان هغه په شریعت باندې قایم ولاړ شي او کوم چې کوم قرآن شریف ورته وایي حاجی شری پټه وای دی هغه عمل کوي سره په هغه لار انتحاری که فدای بریت څه کار ده که بعد کارو دا غو په دا په جی اړوند زه باز نو سره کولای زه دا د غو طالبانو کار دی او دا هغه تاسو معلومات درکوای سم هم زه پینن وینې دونه معلومات لرم چې وینې دی چې کوم دغه کوي سره وای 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 چې شکار دی. دا د په باور ټلویزیون ته کېناستل او انځور اخیستل هم حرام دی. په دا خطر باندې حرام دی چې وینې دا د پنځه مقاصد د دین ځای کوي دا د مابین څخه وړي. په دا خطر باندې وینې دا چې دین سره ځای سره پنځه مقاصد ځای سره وینې انسان ته ډېر ضرورونه هم ویني په دې دنیا کې هم سړي ته معلومېږي په سړي باندې تنګوستیا او تکلیف و داسې کوم شي. اوس چې ستا انځور اخیستل کېږي حرام ده؟ و خود په آرام دی، خو داسې دی چې دا خو داسې آرام نه ده. ویني چې عالمانو څخه ځینې داسې عالمانو کې پارک شته، ځینې وایي چې آرام ده، ځینې وایي نه آرام نه ده. د ماښام تیاره په خپرېدو ده. زه او همکاران مې د زندان یو بل بلاک ته ځو چې هلته له یو بل طالب زنداني سره مرکه وکړو. د طالبانو د ډلې دغه پخواني غړي د بغلان ولایت په مختلفو جنګونو لکه ډنډې غوري، مرکزي بغلان او دوشي ولسوالۍ کې ګډون درلود. انتحاري حملې د شریعت له مخې جایز ګڼي، خو د جایزوالي لپاره کوم سند نه وړاندې کوي. دا خو نبی علیه الصلاة والسلام کومه غزوه چې غزوه باندې کفار هغه وکړل، نو نبی علیه الصلاة والسلام څو صحابه کرام په دې باندې هغه سو او داسې هغه وکول دمغه نه جواز دی. بیا قرآن ده، خو هغه هر څه واضحه کړي دي. هغه په خصوص کې څه مغه نه شي کولای. مختلف آیاتونه دي، خو هغه اوس ما په هغه کې نسته دي ذهن کې نه راځي. خو مقصد مختلف دا ښه معلومات موږ لرو، په دې باندې بیخي یقین لرو، ځکه انسان وزونکی چې خپل سړی خپل ځان وزني دا خو چې یو جواز نه لري او هغه ونه لري نو بالکل دنیا نه بېایمانه ځینې. یو سړی چې خپل بېایمانه ځان خپل د ژوند خپل هغه حیات خرابوي نو دا خو خامخا یو هغه به لري که نه. پا
او غدا سی خلق ندی یو یو بل تړل بمونو تړل سو دزان نه چې واسکټه غوندي او دی بمونو تړي ورځي او زه هکې پر ډیرو قیمت باندې پر ډیرو پیسو باندې پر ډیرو غو باندې بزې وسړي ته په میلیون ورته ورکم دی د مازن د خپل غوته پرې کینې سی کوله خدای واقعده ده چې هغه نور دومره د جذبه او د دغه دومره زیات چې هغه نور بخې ذاتي ډیر تیار شه د افغانستان په دغه تر ټولو لوی زندان کې د مرکې لپاره د طالب بندیانو پیدا کولو ساتونه ونیول خو زموږ کار لا پاتې د شپې په پخېدو سره د زندان په داخل کې تدابیر هم جدي کیږي موږ اړ یو چې پاتې کار ته مو تر سبا انتظار وباسو دلته له دوو هغو کسانو سره مخ کیږو چې د ملي امنیت په پخوانی رئیس اسدالله خالد باندې حمله کې لاس لري نصیر احمد او نقیب احمد دواړه ورونه په دغه پیښه کې د لاس لرلو په جرم دلته زنداني دي دا دوړ ورونه وای د پیخي پر محل د ملي امنیت کارکونکو ول یو لدغه دوړ وای کله چې له زندان آزاد شي له طالبانو سره به یو ځای کیږي به موږ به رئیس امنیت کې انتظار شې دا به موږ کیسه ولرو نوم رئیس امنیت اسدالله خالد چند سال قید کشیدن باشه 5 سال چند سال سپری کردی؟ 4 سال عرصه محکمه تکمیل شده؟ بله این یک سال بعد رها میشی دیگه؟ امتو میشه این واقعا با طالبا ارتباط داشت؟ هیچ ارتباط نداشتم خودم چه منصب امنیت بودم به زمان نفرای نزدیکش بودم با من کس گرفتم مرا بدا جورو میرا وستلیم پینزه کاله که جرا که سلور کاله مجر کردی یو کال بعد دی و دروست طالب نو چه اسم ایلاک مجبوری طالب سو کاربان امنیت بودی؟ بله خودت هم تصمیم داری از اینجا که برای آمدی طالب شدی؟ نه من طالب برای چه کنم نه پیش طالب بودم نه علی طالب میشم اما برادر تان میشه ای؟ او تصمیم به خودش هست طالب میشه در دولت میره خودت چی به دولت میری یا طالب میشه؟ خودم کار شخصی را شروع میکنم کسی که مراعات کردن شده او دینی علمان در انتحاری حملو در جایزوالی پتراو د زندانیانو خبرې ردوي یو لدغه لمانو وای دولت باید د یو لړ عقیدتي پروګرامونو لپاره د زندانیانو افکار بدل کړي اگر واقعا دولت میفهمه نظام میفهمه که عقیده اونها خراب است اونا اغوا شده ان اونا فریب خورده ان اونا گل خورده ان باید برای اینها علمای محققین علمای واقعی علمایی که واقعا از اسلام و از دین می فهمند توظیف شوند و با اونا درس بتن تدریس بکنن و مفاهیم عالی و اصیل اسلام برایشان ذهن نشین نمایند ما خود در اسلام سراغ نداریم که در یک جای یک کسی به دست خود خود به قتل رسانده باشد ما در اسلام سراغ نداریم که مردم بیگناه حتی در جریان جنگ توسط مسلمان ها کشته شده باشد ما در اسلام سراغ نداریم که حتی مردمان غیر مسلمانی که غیر مسلمان ولی بی‌غرض بی دفاع ولو که در سرزمین اسلام و یا غیر مسلمان زندگی میکنن ولی در جنگ دخیل نیستن ضررشون به اسلام نمیرسه امونا را هم نبی صلی الله علیه و سلم غرض نگرفته و به قماندانا و مجاهدین خود سفارش کرده است که به اونا کدام ضرر نرسه د افغانستان د کورنیو چارو وزارت وای یو شمیر زندانیان افراطی فکر لري او د افغانستان زندانونه په دې برخه کې ډیر کار ته اړتیا لري اما متاسفانه اوس هم به کار بیشتر نیاز است در محبس افغانستان تا ای که اونمو دید افراطی که در تعدادی از اتاق ها و در سطح ای که ما میفهمیم در یکی دو موردی که در اوج مشاهده شده این تغییر بکنه به وقت و زمان بیشتر نیاز داره زندان یوازې د بند موده د پوره کولو ځای نه دی بلکې د سرخی پله په زندان کې داسې کسان هم بندیان ول چې د خپل ژوند وروستۍ شیبې یې هم دلته تیرې کړي زندان لا عجیبو غریبو کیسو ډک دی
د وژنو تختونو غلاو د مخدره موادو قاچاق او ورته ډيري نوري ترخي کیسې لري. دا هغه ځای دی چې زندانیانو ته تر ټولو سخته سزا همدلته ورکول کیږي. هغه زندانیان چې په اعدام محکومیږي نو د خپل ژوند وروستۍ سلګۍ همدلته تیروي. حبیب استالف، رئیس خدایداد او همداشان د پغمان د پیښې عاملین په همدغه ځای کې د اعدام تر حکم لاندې راغلل او د خپل ژوند وروستۍ سلګۍ یې همدلته تیرې کړې او په دار وځړول شول.